دا یو سوال کړی دی من د انګریزانو په ملکونو کې اوسیږو هلته بعض نصارا عیسایان موږ ته شبهې پیش کوي نو بلکې یو شبهه دا پیش کوي چې قرآن د الله کلام دی تاسو وایو په دې کې د یو بل سره تعارض دی ټکراو دی لکه یو ځکه الله د قیامت مبارک کې وایي چې وإن یوما عند ربک کألف سنة مما تعدون زر کاله ورځ یادی او په بل ځکه الله وایي چې کان مقداره 50,000 سنة او اندازه دغه ورځې چې دغه 50,000 کاله ده دغه شان په بل ځکه الله وایي ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1,000 سنة زر كالا ورزده مدى تفسنگ ويشي ده الله كلام ده أو ده الله بكلام كي خود تعروز نرازي نو ديكي چي ده يو بس تعروز رازي بيا خود الله كلام نشو چي يو زي كوي زر كالا وبل زي كوي 50,000 كالا دي جواب ما كده مو محكي بطني تفسنا بيهاي ديو كنو بي أو كچار زده شوها پیش كلا سبا كوي نا نا یو جواب دا کیدی شي تم دغه ګور مونږ ته شبهه را پیښه مونږ سر ټیټ نیولای شي سب کو دا خپل علما ته وګوره ها چې کافر زوی ته زموږ قرآن به څه خبرې کوي دې سب کو یا ته ما چې راولې ډېستې وبس چې کیسې ختمې دې سب کو جواب څنګه ورکو ها علما ته رجوع کو او چې نه کو بیاګه ګټلې ده دغه ټوګره پاتې شو کنه او علما او تر وجونه کې علم تیز د کول نه واړي او چې څوک ته وي بیان ته کینه راشه درس واوره راشه علم یز دک نه نه بس زمنګاو شروع شي او دې بازو ته علم بس دا خاري چیرې بس ودرې خبرې هادي که بس زموله او زه علم یم او ځکه ګوره علما دا شرط یې خو درې چې سړی د انګریزانو ملک ته سفر کوي دې پر شروط تي یو شرط دا چې د سر به دومره علمي چې دا وی د شبهات او جواب کولای شي که جواب دی ورکو دوه نقصانات دي یو یا اولنی نقصان دی کې دي چې د سړی په خپل د ایمان نه لاس وینځي ولي دې شکی شو او که دی وی چې نه زه خو په ایمان پاتې یم خو هغه اورېدونکي چې کم کمزوري مسلمانان دي کېدی شي هغوی د دین پرېږدي نقصان لږ نه دی نقصان دا دی چې دین پرېښودلی او چې شکی شي صرف یو سړی شکی شو په خوله دا نه وایي چې ما دین پرېښودی چې شکی شو اسلام نه ووتو ځکه چې دین کې شک کول دا خو ته تصدیق نه کوې او چې تصدیق یې نه کوې ته داسې چې مسلمان شو لکه یو سړی وریاذ بالله دا وایي چېرې د قرآن به د الله خبرې یي او که نه په دې خبرې سره ډېر اسلام نه اوسي ځکه چې ستا په قرآن ایمان نه شو ایمان خو تصدیق ته وایي جازم پوخ چې او دا د الله کلام دی او دی پکې شکی شو شکیان خو غیر مسلم هم دي لکه بعض پکې به دې سوچ کړي چې دا به په رښتیا دي مسلمانانو دا خبره صحیح او که نه وایي او موږ ورته کافر وایو که نه مسلمانان ورته وایو کافر ورته وایو ځکه علم چې دی که علم دا دین زده کول د دې ټیکه یوازې د بعضو خاصو خلکو سره نه دا دین زما هم دی دین ستا هم دی دا شبهات زما مخې نه هم راتلی شي د ستا مخې نه هم راتلی شي شهوات شبهات پرېږدي شهوات ته راشه که شبهات موږ دا وایو چې دا خو کله نا کله راځي او زه به ډایرکټ په مولوي صاحب پسې منډه کړم نه به تپوس کوم شبهات سره بسکه شهوات سره شهوات مطلب د ګناونه شهوت د عورت شهوت د نظر شهوت د خېټې د دې شهوتونو مقابله کولو لپاره علم پکار دی کنه څنګه علم پکار زه به مثال درکړم لکه یو سړی یوځي کې کاروبار کوي د خېټې شهوت دی د خېټې شهوت څه خوراک پیدا کول دا خېټه شهوت دی کنه چې موږ ټولې په سر راغستي دا شهوت ستا مخې د هغې کاروبار کول غواړي کاروبار حرام دی او تا ته پته هم نشي دا حرام دی په حرامو کې واقع حرام ګټې دروغ پکې وایي دوکې پکې کې د دې ګناهونو نه بچ کېدو لپاره علم پکار دی ستا ته پته کوم کار چې زه کوم دی جایز دی او که نه جایز نو دا خبره مې دې لپاره وکړه چې صرف تاسو ته اهمیت د علم معلوم شي او که زه د دې شبهې ته جواب پرېږدم تاسو ته چې راپیدا کړي دا د جواب یو برخه ده ډېر ښه کوشش او بس جواب برخه دې ملګرو وکړي دا یاده کوي دې کې هېڅ تعارض نشته د یو بل سره قرآن کې درې آیتونه دي
یو کی دا دی صورت حج کی چی یو ورستا سو درب پنیز اگر زرکالا تا و بل آیت کی دا را دی چی اللہ رب وجد پا فیصلہ کی دا اسمان نظمہ کی طرح رسی بیا ملائک چی برا باقا بسی خیجی یو خو فیصلہ روڑی ریوڑا بیا برا خیجی نو دردگی ورزی اندازہ بزرکالا دریم رازی چی ملائک باقا تخیجی اللہ پسی جبریل علیہ السلام ببر خیجی فی یوم کان مقدارو 50,000 سنہ و دیسی ورز کی چراغی اندازہ 50,000 کالا من سے دری ایتونے شو یو کی زر کالا بلکی زر کالا و بلکی 50,000 کالا و دیکی استعاروز نشتی ولی دا اولنی زر کالا چیزی کرشیوی دی دا دا زمکی و دا اسمان دا پیدائی سر تعلق ساتی قرآن کی زی پزی دا خبر بین شیو دی چی اللہ زمکی و اسمانو سو رزو کی پیدا کری شپکو بازوی وو رزو کی شپگو رزو کی و سوچ دارا جی شپگو رزی زمان دا دی نجوابی شو اللہ وی زمان پنیز یو رز زر کالا دا دا اللہ پنیز رز سوی زر کالا زمان چی زر کالا تیر شی دا اللہ پنیز یو رز دا نو دا غیو آیت خدا کی دا پارا شو دا دویم آیت چی فیصلہ دا اللہ را کجی گی بیا دا ملائک خیجی برا پا دیسی رز کی جلاغی اندازہ زر کالا دا نو پا زر کالا کی ملائک خیجی کجی گی دا دز زر کالا دا دی عمر دے دی سفر اگر کہ اگوی اللہ طاقت ورکڑے دے اگوی زر زی رازی ونور سفر دا اسمان پوری اسمانون پوری او دا اسمانون نفیصل روڑا دا زر کالا جون گواڑی او زر کالا وقت گواڑی نو دی آیت کی دا اشارہ آگا زر کالو تا تھا او 50,000 کالا آگا قیامت تھی ستاروش دی جدہ جدہ ہی طول دا دی بل جواب ہم دی چی آو دا زر کالا ہم قیامت یاد اللہ او دا 50,000 کالم قیامت یادی دل تبی ازرت دا خبر راشی نو بیا سنگا نو جواب یاد آگی دادی چی اصل دادی چی قیامت زر کال ورز دا اصل دادی چی قیامت زر کال ورز دا دا زر کالا هم مؤمنانو دا پارا با کمی کی مؤمنانو دا پارا با دا زر کالم کمی کی او زکا عبداللہ بن مسعود عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما اگوی لنقل دی چی دا مسلمانانو دا حساب با نیمی ورزی پوری ختم شوی دا گرمه چی نیمی ترسی کنه دی پوری با دا مسلمانانو کسی قیامت دا ختم شوی نو دا زر کالو نم پا دوی کم رازی هرچی کافران دی پا گوی با دا ورز سختی دومر با سختی چی دا گوی دا پارو 50,000 کالش دا ورز با پی اللہ اگدکی لیکن اللہ قرآن کی زیب و زیب فذالک یوم ایدی یوم عسیر اگا ورز دیر سخت دا علی الكافرین غیر عسیر کافران دا پارا سخت دا خم مؤمنان مبارک اللہ سوی فسوف يحاسب حسابا يسيرا مؤمن سر بالله يسابك وسنگا اسان وينقلب الى اهله مسرورا او جنتك كي لدكم اهل دا وي خوتو بخوش علي سي نذر بار زمانه لگا كافر دا بار زمانه سدا اوگدا بدي كي صحيح روايت تا امام احمد راوڑے دي اگر كه بعض علماء پسند کی خبر کي بعض وي جدا حسن لغيره دي امام احمد دا حديث راوڑے دي كي وكس رسول الله صلى الله عليه وسلم توي يا رسول الله دا قیامت 50,000 کال ورز دا ما اطول هذا اليوم دا خودی رو گدو ورز ندا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیده زمان دی قسمی فاگا ربانی چیز آقا پلاس کی زمان ساتھ انہو لیخفف علی المؤمن دا ورز با دا مؤمن دا پار دومر لندشی حتی یکون اخف علیه من صلاة مکتوبہ تردی چی دا فرز منز دا دی وقت نو لگا با دا محسوسی کی فرض منز پا سمرا ٹیم کی کی گئی ایتو پاو سات کی کی گئی شل منٹ کی کی گئی پا مؤمن بانی با داورز اللہ دمرا لینڈا کی نوکہ 50,000 کالا شوا چا دا پارا تافیران دا پارا مؤمن دا پارا داورز یعنی دا فرض منز آمرا دا پیل ساتی دا آگا مؤمن دا پارا چاگا جنتی پی مؤمنانو کم مرتبی دی کن لیکن مخی من خبر زکر کرا چیل مؤمنانو حساب با نیم ورزی پوری کی مدہ مانا چی دو سو کالا بہت ری مؤمنان طول یو شان ندی جنتیان دی بے جنتیانو کے اعلا مرتبو والا دی کمزورو مرتبو والا دی خباز آگا مسلمان دی چاول با جہنم تزی اللہ انما افکی عذاب والا ورکی وروس تا با جنت ترازی موحدین چکم دی نو دا طول وقت یو شان ندی بعض علماء دا جواب کئی وی دا قیامت ورز 50,000 کال دا خود دا قیامت دا ورز پا یوز والا لکھونے دا بدی کی قسمہ قسم حالات بدلی گی را بدلی گی نو ہر حال زر کال دی ہر حال زر کال دی خود دین داگا جواب خدا دا کم چی ماوز ذکر کو نو کچر تتداوی چی لدری ایتون جدا جدا دی بیا خوی سی اشکال نیشتی بیا خوی سر ست عروض او ست پوست زورت نیشتی کوئی چی نا دادوان خبری دا قیامت پا بارکی دی نو بیا جواب داگا دی کم چی ماوز ذکر کو
چې د مؤمن د پاره د ورز الله را کمی هر چې کافر دی نو هغه د پاره 50 زره کاله ته اوس ورسېږي کنه.